جی ان شاء اللہ تعالی جما تنخواہ دا جب تنخواہ نالم ان شاء اللہ تعالی جب بے تنخواہ کار کو نہ بس سیاسی مرات علم نہ بس سیاسی کور علم نہ فلیٹ علم وجہ دا دے جما مر کرو ملک سے نظر دا تب ایمپی کی روز لو سر آبیا مبارک باد یایو اتو سڑی را مربونی شاتا تا خیل سے تا خوش کوم جی آرو شی اتو سی تا اخبال ملغلر رو دی کی میا بابر شاتا تا خیل سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلتناست زمام شران مات مخامخ زمام شران و امزول و کشران و اسلام علیکم زمائی ذات مندو دلتا کے خطاو سر طول و دیر تفصیل کے خبریو کے تکلی بارہ کے موقع تصوبے بارہ کے موقع تملک بارہ کے موقع زمام الگرور تاو سٹولو تفپت رہتے الیکشن ٹائم دے ودا جلسے جلسنو چی چور شروع شی مطلب چھے الیکشن پسری او دا یو فیصلے وقتی چھے دا خلق پل تراتون کے مستقبل دے بچو دے زوانانو تپارا ووٹ واچھے کم چھے پت قسمتی سر نکی گی مرگرو ٹولے پارٹیانے را روانی دی در تک مخی بم سوک را گلی یا وی بم تقریرو نکڑی در تک بتا مختلف پا دا سے خلق ناس تی تا چاپا زڑکے بعد تا یو پارٹی تپارا بھی نہیں تا یو لیڈر تپارا بھی نہیں ما تپارا ذاتی زمان مرگرو زما ته یو پارٹی سرم سزاتی مسئلہ نشتا نہ میں ته یو لیڈر سرشتا او نہ زما سے حیثیت شتا یا میں داس سے اوقات شتا جزت عمران خان سے پسے یا فضل الرحمان سے پسے یا نواز شریف سے پسے یا زرداری سے پسے یا سراج الحق سے پسے یا سیدا سمرم صاحبان دی زمونگا زد بھی پسے خبر ہے کم زما ٹوٹل اوقات و حیثیت دا یو سیٹ تے تینے 34 ددی لیڈرانو 300 250 ایم این اے گان 500 600 ایم پی اے گان دے دوی الیکشن کے ولاڑ دی نو کدا مقام دے یا دا عزت دے دار رب العالمین ور کڑے دے دک کشان تے گزا دلتے ولاڑے نو زتے ایم پی نمائندہ ولاڑے دک کشان تے کہ زمون تو مشرانو دا مقام دے عزت دے نو دار رب العالمین ور کڑے تو رب العالمین نا پس خلق اور عوام ور کڑے دے مرگر اوزا نا ذاتی پا لیڈر پس خبرے کو نا پا پارٹی پس خبرے کو وجہ دا چې که خدای ته عزت مقام یو انسان ته ورکړی دی هغه په کار دی هغه مقام په یو صحیح طریقه کې استعمال کی زه ولې دې خپل بچی ته پاره یا دې ځوان ته پاره دا خپل مقام استعمال کوم دوی په غلطه لار دی خپل لسو شلو ووټونو ته پاره واچو ځکه چې سبا به مونږ ټول دې قبر کې خپل رب ته جواب ورکو مرګرو که تاسو وګورئ تا څومره پاکیانی دي زما تا وی سره هیڅ کار نشته خو د دوی چې څونه نمایندګان دي دلته په میدان دي او الیکشن کوي په سیاست یو کس چې سیاست کوي هغه ته پبلک پراپرټي جوړه شي بیا هغه بیا ته عوامو جاګیر شي په هغه به تنقید هم کیږي په هغه به خبرې هم کیږي په هغه به هر قسم حملې هم کیږي په کار دی چې هغه سړی سینې سره دا خبرې واوري خو په کار دا دی چې ته اخلاق او ته تمیز دایره کړي تے اخلاق و تا تمیز دا ایرونا باہری نو بالکل بلتا حق شتا واپسی جوابی کولا مرگرو کنن من سیاست تو گورنو نن زمون سیاسی نظام کمزور ہے شوے دے پارلیمانی نظام کمزور ہے دے سیاست بدنام شو عزتدار خلق تا سیاست نا تیخ تکے وجہ دا دے چھ سیاست چھ دے دا تا خلقو بستر گو کے دیر زیاد او غرزے دو مخت ودا دیر حیادارو عزتدارو خلقو سیاست کولو نن سبا ټول سرمایه دار راوتی تاجران راوتی ٹھیکہ داران راوتی زکه چې د دین یو تامدن ذریعہ جوړ شو او دې کې د دې خلکو ګونا نشته دا خوند ورته زمون عوام ورکو دا خوند ورته په مختلف کلو کې دا سه خلکو ورکو چې چا په دې کلو مانی ته خان ته پارا ته میا ته پارا ته خټک ته پارا او هر یو سیب ته پارا اوی تا عوامو پسر سوداگانے ہو کہ اپل جیبونے ڈک کر دل تکی طول خلق خبر کئی چنالی کسا روڈ کھمبا جنازگا ٹرانسفارمر کما چی دا سوم ٹائم دا الیکشن کیمپین ہو کو اور ننم بدقسمتی سرا
ما د دې ځوان ته پر څه خبره وو نه لري چې زمونږ دې ځوان بسکی زمونږ دې بچی بسکی هر انسان سیمنٹ پر سے آڑم دے سیمنٹ شنگل بجری خو زما د دې ځوان ته پر آیا چا دا سوچ کړي چې په دې 10 کالو کې په دې ضلع نوخار کې یو وی یونیورسيټي جوړ شو په دې خور سو سوالات نو چته آیا زما دا بچی ته ټاپ نه چا کرسی ته کړ آیا زمونږ دې ځوانانو ته پر یا چې کمی زمونږ لوریانه کشر خوریانه دي په مدرسو کې سبق وای تاوی ته پر ته چا سولر ډیمانډ وکړو چې زمونږ د بچی په مدرسه کې په آرام سبق ویل شي زمونږ د بچو ته خپل اوجرو ته هر څوک سولر غواړي خو زما د دې بچی ته لپاره چا په سکول سولر وغوښتو زما د دې ځوان ته لپاره چا ګراوند وغوښتو دا کمبر ترانسفارمر کا بابر شي او کني کدا سره جنډي او کني دا بکیږي به حیثیت پاکستانیان به حیثیت د دې ملک باشندا اوبو بجلی گیس ٹرانسفارمر کمبارو دا خو زمونږ حقوق دي دا خو به هر څوک کوي خو فرق دا دی چې څه خلک ته احسان په شکل په دې عوامو واچي او څه خلک دی چې هغوی کې الله تعالی یری هغوی ورته وایي چې روره دا احسان نه دی تاسو مونږ ته ووټ راکو تاسو وسیله جوړه شوئ مونږ پارلیمان ته لاړو مونږ واپسی وسیله جوړه شو تاسو ته مستاسو حقوق راوړل او دا الله زما احسان دی چې زه ته خپل پلار ته نیکه ته غور نیکه ډر نیکه زه پټی خرڅ کړم او دې سلیخانه کې پې زه روډ واچوم دا زما په دې سلیخانه به احسان زه ته پلار نیکه پټی خرڅ کړم زه درته کې تاسو ته ټرانسفارمر ولګو دا احسان دی خو چې تاسو ووټ راکړي او ما تاسو ته کار وکړو دې کې ته احساناتو خبرې نشته او سیاست ته احساناتو شی نه دی دا ته کارکردګۍ دی چې چا کار کردګي وکړه راتلونکي وخت هغه ووټ حقدار دی ځکه چې هغه راتلونکي نور کارکردګي کوي او خلکو ته به تاوی خدمت موقع ورکړي چې تاسو خدمت وکړئ شي ان شاء الله نن زه تاسو ته یو وړه خبره کوم ارګو د دې سلیخانې خلک ډېر شعور لري پوه خلک ته بهر ملک کې ډېر تعلقونه دي نواز شریف صاحب په سبا خنداګانې کې دی هغه په سبا ناری والے کې دی کله چې پاغه سخته و اغه ناول په زرداری صاحب پسې ورکې دي اغه ناول په ان پی پسې کې دي آیا نن په کار د چمت عمران خان پسې مو خاندو نه دا ته سیاست کمزوري شو دا ته پارلیماني نظام کمزوري شو دا زمونږ به حیثیت قوم به حیثیت یو ملک دا زمونږ ته لپاره بیلات نشان ده چې نن عمران خان لس کاله لپاره جیل ته شو آیا دا ته سیاست به لاته او کدا ته پارٹیانو غټه ده دا ته هغه قوتونو غټه ده چا چې دا غوستل زما مرګرو زما ذاتی کې چا سره سم نشته خو زما ته پی ټی ای مرګرو نه بالکل ګیله ده چې مونږ بچا جوړه چې مونږ پسې مخان دی زما مرګرو مونږ هم د دې ملک بچیو مونږ هم تاسو ورور یانو تاغه په وجود هم دا کشر دا رور نن هر ځای کې دا وي چپل جوړونه کولاو کوي لاسونه کولاو کوي ته پیټي دا بچی چې دي دا ځان ته رانیش دی کوي ځکه دا د دې قوم بچی دی او دوی تک کې شت دي په چوکونو کې په میدانونو یتیمان پاتې شو زما مرګر او راتلون کې الیکشن کې ته پیټي په نوم باندې ته عمران خان په نوم باندې آزاد کینډیډیټان ولاړ دي ور کوي ووټ وزیر اعظم به مسوک راځي پر وی ځلې شاه محمود خو هم درنه دننه څوک پر راځي تاسو وزیر اعظم آیا تاسو ته دا ګارانټي شته چې دا ووټ په عمران خان په حق کې استعمالي آیا تاسو ته دا ګارانټي شته چې دا به تاسو په دې تبدیلی په نوم کې استعمالي نه دا به ته پرويس هټک کوم ته خلکو ته پاره او دا به استابلیشمنت په مرزي داخله کې استعمالي سوچ په وکړه ووټ تاسو ده حق تاسو ده فیصله تاسو ده مونږ په خپل تندې وډو تاسو مرګري په خپل تندې وډو تچا پتندی کې چې پارلیمان واغه په پارلیمان ته رسی خدا ووټ ضایع کې دل چې دي دا نه ده پکار ستاسو هدف زموږ هدف یو ده د دې ملک سره د دې خاورې سره چې چا زیاتې او خدا رښتو لس کالا هغه خلک نن بیا انتشار پھیلاوي زما مرګرو زدا خبرې او کما ته خلک وي تدا خبرې ولې کې مورتل زبولیو نه کمزه په دې ملک نه خپه کېږم ورور زه په دې زم سیاست کول وړم زم یو پولیټیکل سټوډنټ یم پلار رامانی دنیا پیسی لگولی بار ملکی مو سبکونو بھی لیسو کم دلتا تا غریب بچی پا سر مانی پل پنزو ووٹو تا پارا سیاستو کم دا دی پل نوخار تبایو کم دا دی زوان تبایو کم
سوال نه پیدا کیږي که زما سیاست طریقه مو نه خوښه راتلونکی وخت ټکټ مرا کوي راته زه خپل کار کوم خو زه په خپل ایمانداری سره دیانتداری سره تخلص سره د دې خپل نوخار د دې ته نوخار بچو د دوی خدمت کوم ان شاء الله تعالی مرګرو خبرې ډېرې دي خبرې ډېرې دي خو که نن زه ته یو پارټۍ په مشر پسې خبرې وکړم نو سبا به زما د دې مشرانو پسې خبرې کیږي نو زما د مشرانو عزت چې دی زموږ د دې پارټۍ ته ملګرو په لاس کې دی ته ایم پي ملګرو په لاس کې دی زه چې سیاست ته راوتم ما ته خلکو وویل ما ته بلکې زما پلار تره نیکه دوی زه کینوله ما ته یې وویل بچې یو خبره یاد ساته ګورې غلطۍ کې ته چا خراب مور ونه کنځې کینی دا ښه مور به دې په چوکونو کې کنځلې کیږي زه ولې ته چا لیډر پسې خبرې وکړم زه ولې ته یو پارټۍ پسې خبرې وکړم ټول ښه خبردیدار نوی دور دی د دې موبایلونو ټچ دور دی د دې ځوانانو دور دی نن سبا خبرې چا نه پټې نه دي خو چې کله پرویز خټک صاحب وزیر اعلی شو زه خپله خوشحاله وم زموږ پلار په نیکه مخالفت ته یو بلکې خو یقین وکړي زه خوشحاله وم چې وزیر اعلی توپ چې دی هغه نوخار ته راغو نوخار کې به ترقي راځي نوخار ته به یونیورسټیانې راځي نوخار ته به کالجونه راځي نوخار ته به ګراونډونه راځي ولې ځکه چې ما ته حیدر خان مردان لیدلو چې وزیر اعلی ضلعه داسې څنګه چې د حیدروتي سره مردان دی محمود خان خو ستاسو وزیر اعلی ورشي ته هغه سواد ته وګوري ته سواد بچو ته پاره یونیورسټي ویوړه اکرم دورانی هم د دې ضلع د دې صوبې وزیر اعلی هغه ته خپل بلو بچو ته پاره یونیورسټي ویوړه پرویز خټک صاحب تا ولې زما ته نوخار ته پاره یونیورسټي راوړه زما دا بچه به اوس چېرته ځي سبق ته دا خبرې دي دا سیاست دی سیاست ته علاقې ته پرمختګ ته پاره پکار دی سیاست ته ضلع او ته صوبې ته ترقۍ ته پاره پکار دی سیاست چې دی هغه امن او امان ته پاره پکار دی سیاست ته خپل جمهوریت او خپل ملک مضبوط کولو ته پاره پکار دی سیاست ته خپلو چمچو جیبونو ډکولو ته پاره نه دی پکار سیاست خپلې ٹھیکداری ته پاره نه دی پکار سیاست ته پروجیکټو او ته تجارت ته پاره نه دی پکار زما مرګرو خو مرګرو تاسو به راتلونکي وخت کې سوچ وکړئ چې څه کول دي زه درته دلته ولاړ یم ته عوامي نیشنل پارټۍ ته ورکر په حیثیت ته عوامي نیشنل پارټۍ ته نماینده په حیثیت که تاسو ته دا ښکاري چې دا بابر شاه کې مونږ ته د دې قابل نه ښکاري ما ته ووټ مه راکوئ وجه دا ده چې کله زه نیشنل اسمبلی ته لاړ شم زه یو نالایقه سړی یم زه یو کرپټ سړی یم زه یو خراب سړی یم نو دا زما په ذات څه فرق نه پرې باسي خو تنوخار خلکو پسې به خلک خندا کوي چې دا تنوخار خلکو چې دا نالایقه یې مینې مونږ ته رالیږلی یا دا نوخار خلکو چې هغوی دومره نه پوهېدو چې یو نالایقه سړی منتخب کو او تا هغې نه پس ټولو کې زیاته بې عزتي به زما د دې پارټۍ کیږي چې ته پارټۍ په نوم باندې یو غلط سړی منتخب شي هغه ته پارټۍ بې عزتي کیږي تا هغې ته وجه ته پارټۍ لیډرانو بې عزتي کیږي نن تاسو وګورئ که نه دا پرویز خټک صاحب به مونږ ویل چغې به مو والې چې هلکه مه کوئ مه کوئ خو همدا ته پی ټی ایم ورګړي بابا یې سیاست و نری دی خو ازمری دی خو عجیبه عجیبه لک کبې ورکړي یار نن یې در سره څه وکړل مونږ به منې کول دا خلک چې د دې سړي ته وجې زموږ عزتدار خلکو ته لاسونه ما چوئ وایي عمران خان ته انتشار سیاست کوي هغه خو به مونږ چغې والې چې ټیک ته دا انتشار دی خو پرویز خټک صاحب کله چې د دې نوخار ماشومان تا ټک په پول روان کلو په اسلام آباد حملاور شو د دې صوبې پولیس تا په اسلام آباد حملاور کو د دې صوبې سیویل انتظامیه تا په اسلام آباد حملاور کو او ته وزیر اعلی وې آیا آ وخت پتا آرټیکل 6 یا غداری مقدمه نه جوړیدا آ وخت انتشار نو او کا وسط وزیر اعلی ته کرسی وا په پنیګالا کې د دې یو ډایلوګ کې چې کا باپ گرفتار نه کر سکتا اور ایف سی والے او پولیس والے او نن دی ولې دا خبرې کوي مرګرو خو دې تر نن نه نه کوي ته 2002 کې دې ته آفتاب شیرپاو سره تا هغه په نوم پاس شو تا هغه په ملا کې خنجر ووهلو په 2007 کې بېنظیر بیبي الله دې وبخښي شهیده تا هغې په نوم باندې دی پاس شو په شهادت په نوم د سیټ وغوښتو په ای این پي کې دی وزیر شو بیا وی ګولي باغ دې حیدر خان غل دی ای این پي غله ده زرداری غل دی نو چې دی ورسره څلور کاله ناستو هغه وخت دا غله ده ته نه ښکارېدل هغې نه پس دې پی ټی آی ته لاړو پی ټی آی وایي اوس خرابه ده اوس خو خپله پارټي جوړه کړو د دې الیکشن نه پس په دې څه وایي چې احساق غل دی که ډاکټر عمران غل دی او یا به دا پلار بچي یو بل ته غله وایي اوس خو لیډر هم نشته بل دا سوچ وکړئ تاسو
مرګرو زه خو دلته ته یو جذبې سره راوت یم او ما ته دا موقع عوامي نیشنل پارټي راکړه ځکه هغوی مشهور یم. دا غیور تاسو ته ناست دی زما ورور دی دم یو نوجوان دی زما کیله ده د نورو پارټیانو ده نیلسن منډیلا یو ډېر مشهور دغه دی وایي یوت آف ټوډی آر د لیډرز آف ټومورو. ته نن نوجوان چې دی هغه ته راتلونکی وخت مستقبل لیډران دي نو دې مستقبل لیډرانو ته موقع خو ورکوي د ځوانانو ته موقع خو ورکوي. کومه یوه پارټي ماته دا شروع کوي چې هغوی ځوانان راویستي دي په دې نوخار کې زه خبره کوم ټولې پارټیانې وګورئ ته سټ سال نه بره خلک یې راویستي نو ته سټ سال نه بره سړی به څه خدمت وکړي ته علاقې یار هغه به خپل شوګر ګوري یا به بلډ پرېشر ګوري هغه به ته پتون درد ګوري یا به ته ملا درد ګوري هغه به څنګه خدمت کوي. هغه به دا نوجوان 65% زمونږ نوجوان نسل دی د دې نوجوان به هغه مشر سره څنګه انډرسټینډینګ جوړیږي. تاسو لاړ شئ بهر ملکونو کې وګورئ ټول نوجوانان کې عادتې جوړې شوې خو دلته موقع نشته نوجوان ته پاره. او انشاءالله تعالی که خدای دا موقع را کړي نو زما به دا پوره کوشي چې زموږ خپل دا نوجوانان ځان سره په مینه په محبت او یو په سمه لار روان کړو انشاءالله تعالی. نور ملګرو پرویز خټک صاحب دی که ډاکټر عمران صاحب دی ماته پر ټول قابل احترام دي الحاج پرویز خټک صاحب دی جنرل صاحب دی جنرل صاحب صاحب دی ذوالفقار علی صاحب دی تپیټی دا غړی نشانه دی آزاد امیدوار عمران خان صاحب پارٹی نه دا ټول ماته پر قابل احترام دي. خو وګورئ تپوس وکړي چې دا کینډیډیټان چې دي دوی آیا مخکې څه کړي یا نه دي کړي. ډاکټر عمران صاحب لس کاله تیر کال کا هغه ته کارکردګۍ نه تاسو مطمئن یو ووټ ورکړي که مطمئن نه هغه ته فهرست نه بهر کړي. بقایا سلور پنځه چې کم دي سو چکی تپوسونو کې چې د دوی خاندان کم یو دی کورنۍ کم یو دی د دوی مشرانو خدمات شته یا نشته د دوی ته پارټۍ خدمات شته یا نشته. آیا د دوی چې کم مرګري دي اردګرد د دوی چې کم اردګرد کم مرګري دي آیا ته هغوی د دې علاقو ته خدمات شته یا نشته. زما ملګرو داسې په پټو سترګو دا ووټ ما چوي دا ووټ ډېر قیمتي شی دی دا ډېر زورور شی دی. نن موږ تاسو ته ولاړ یو سابقه وزیران هم راځي وزیر اعلیګان هم راځي ولې راځي مونږ پسې خو څوک وزرې ته رانغل چې بابر شاه راشه یار ته ډېر لوی لیډر یې مونږ تا ته ووټ درکو خو ګرځم خو زه چې ما ته ووټ راکوي وجه تاسو زورور یې ووټ تاسو سره دی خان سره سی خان سره خوري یار خان سره د کیو لند کوزر یو ډالی دوی ټوپک ماری او یو غټه وشره خان سره سی که خان سره ووټ وې نو دا خلک په غریب پسې ګرځیدل دا خره په عوامو پسې ګرځیدل زموږ مجرې ته خو نه پوری مونږ ته شکرا نه غل زما تر ته یا پلار د باور چیرې مونږ ته یو سلور شپږ ووټ راکا کو مونږ ته یار فلانی مرګری ته په فلانی کلی کې وایا هغه سره ډیر ووټ ته نو مونږ هغه باندې جرګو کو یار مهرباني به کدا ووټ ته فلانی ته واچو خو زمون عوام په دې ځان پوهیږي هغه په اتفاق نه کیږي په اتحاد نه کیږي اجتماعي سوچ نه ده دلته کې هر څوک خپل ذاتی مفادات ته سوچ کوي. او بل پرویز خان او دا پی ٹی آئی پی زخور دا چائنا مارکپ ویما چائنا پی ٹی آئی دوی وی چی مونگا خان چی دا اگر با پیریان راولی دے زلتا پیریان ور سر دی نو تاسو بور تدا وی چی بابر شاہ راگلو زمون کلی تا اور اگر چی زم تا کاکا سے ابن سیما کاکا سے پی او کمرہ دا زمان مشرانو چا سر چی پیریانی مونگا آگی کمرے تا دن نو کو او شنه چوکا ورته ونی سو تر هغه د بو تر سوچ ته پیریان ته نه وته ته ته پیریان به ورته سنبال کوم ان شاء الله تعالی ووټ ته راته تاسو سنبال کی ته خیره. لاندې می افتخار سره د پپا بو کې هغه ته پپا بو بابا نو سه ده هغه ته خلکو نه باد وباسي نو باد به ته راته ان شاء الله تعالی میا سه پپا بو تو باسي دنه او مون به ته دنه ان شاء الله تعالی تفپل نو خار تفپل علاقې حقوق راکا ګو با الله. نور مرګرو خبرې لویږي ستاسو د دې کلی چې کم مسائل دي یو انسان په خپل وس پړي زه تاسو سره قبل از وخت وادي نشم کوله تاسو ته زه غلطه تمه نشم در کوله کله تعالی موقع راک ایم ان ای شو چې څه زما ته وسې او څه زما په لاس کې اختیاري اغه وکی چونکی 18 ترمین نه پس چې څه د صوبې تر سره دي اغه بس تاسو ایم پی ای کوي چې څه ته وفاق سره دي کا بجلی دا کو بدی کو وړه دا اغه ته بزمنډوام کول والا رب العالمین دے مونږ به یو وسیله جوړی کو مونږ خپل کوشش کو نور کول والا الله تعالی دے او ان شاء الله دا مې در سره وعده زب پوره کوشش کوم تاسو ته پاره. نور مرګرو څنګه چې تاسو ته دلته ولاړې
دک شان تے ټول کینڈیڈیٹان دے تاسو ته ودری کی اور اوی دی دا حلف وای اور اوی دی دا کلمت یې رکی چې څنګه د تزه کیروم چې لا اله الا الله محمد رسول الله زستا سو مال تنیم غل زستا سو د دې بچو مال تنیم غل زستا دې ماشومان او ځوانانو مال تنیم غل کما تاسو ته بچو مال پلو بچو ته وړو خدای دې زما ته بچو پکې لوکی ورکی ما ته خدای سلور کال پس یو لور راکړې دا درینی مو میاشتو دا کما تاسو د دې بچو د دې ګلونو مال تاسو د نوریانو مال ما خپل لور ته وړو نو خدای دې زما ته لور پکې ډکی ورکی خدا خلق تندک کسور ری گو دا ایمان دی تیر کی چی مون بتا دیانت دا ریک سر تا ایمان دا ریک سر تا دی خلقو خدمت کو او ستاسو تا بچو بینی با نسکو ستاسو مال بنا کو زلط تا نندر تا ولاده او خب فخر در سر دا خبره کن خود دوی دین دا ایمانو نا تیر کی او را دی شدر تا دیو تیر کی قسم دی کسا پروامی زرکی می اسی یل ما تا پتا دا مازان تلده دی چی بیسی تیو مسلمان مون تا ویلی شوی دی چې الله تعالی غفور و رحیم دی رحمان و رحیم دی یو انسان دی په خپل ذات څومره خراب شي معاف کولو والا دی خو ته یو شي معافي زموږ په مذهب کې نشته دی تو یو مشران ناست دي ته څه شي معافي نشته دی ته پردي مال نو د دې نه چوړم دا دی که مسلمان یم او سبا به قبر ته کوزیږم خاورې به راباندې اچولې کېږي نو چې ته یو شي معافي نشته رضا نشته ولې لاس واچو زه ولې پردي حق ته لاس واچو چې زما مشرانو خپل مال بیې ونرو چنن تاوی مال ز خرصو مودا جیکټ ادا مو جی پلم دا تنخاګان ته خپل کور ته وینې پاتې دي او وینې ته کاکا سه په خاور لاندې پراتې دي او وی خپل مال به ونرو خدا نو سه به سمالي شي نو چې ته انسان ته حق یې لال خپل تپلار نکم مال پاتې دي او پر دې مال سه وي دا سوچ که زمون ټولو سیاستدانانو راوستو زمون دې ټولو خلکو راوستو نو ان شاء الله تعالی زمون دا عمل چره دا ډېرې تیزی سره ترقی کوي او ان شاء الله تعالی موږ سره دومره پوتنشل دي موږ سره په دې ځوان په شکل کې دومره ټیلنټ دي چې الله تعالی به دا عمل دا خلک ډېر په تیزی سره ته ترقی په لار بوزي ان شاء الله تعالی زما تنخوا دا زب تنخوا هم نه لم ان شاء الله تعالی زب به تنخوا کار کوم نه بس سیاسی مرات علم نه بس کور علم نه فلیٹ علم وجه دا ده زما مرګرو ملک سے په یو کلی کې یتیمه پیغله جنې ته چا وعده مري ان شاء الله تعالی دا تنخواه به هغې ته هر میاشت دي چې ته هغې په عزت کې په خوشحالۍ کې خپل کور ته نوي کور ته تلی شي او د دې ورور به ته خپلې خور واده کې شرکت وي ان شاء الله. نور ملګرو فیصله ستاسو ده ضمیر ستاسو دی سوچ ستاسو دی ووټ ستاسو دی زه په حیثیت ستاسو بچی ستاسو ورور ستاسو وراره دلته تاسو ته ولاړ یم تاسو نه نن ووټ غواړم زکه چې زه د دې نوخار ته پاره سکول غواړم تاسو ته پاره سکول غواړم او ان شاء الله تعالی په اسلام آباد کې زه د دې خپل نوخار ته پاره आवाज او چتول غواړم چې ته ناشل اسمبلی تم په تولې کې چې نه په نوخار کې امداسې بچیشتا کم چې په خپل ملک په خپل نوخار په دې نوخار په بچو خ پکیږي ان شاء الله تعالی نور الله تعالی دې هغه سو کې سکستا سو زمون ټولو خیر عزت امين ګټا به اعلان ته الیکشن صدا یو بغټي یو بینی که هر پارٹی وګټل هر کینډیډیټ وګټل دا وا دا کوم چې خدای دې ورته همت او توفیق ورکړي چې تاسو خدمت وکړې شي د دې خاورې خدمت وکړې شي او که الله تعالی مونږ ته موقع راکنه خدای دې مونږ ته همت او توفیق راکړي چې په دې خپل خبرو قائم وشو او ان شاء الله تعالی تاسو خدمت وکړې شو ان شاء الله نور زما امر کرو الله تعالی دې دا کله دا وزرا تاسو ټول خوشحال او آباد لري اور الله تعالی دې هغه سو کې سکه تاسو زمون ته ټول خیر او عزت دي په 8 تاریخ باندې زما تاسو ته عاجزانه درخواست ده ووټ ضرور واچوي که هر چاته اچوي فیصله تاسو ته خو ضرور واچوي دا د دې قوم امانت ته د دې ملک امانت ته مستقبل په دې ووټ جوړي چې هر چاته اچوي خو سوچ او فکر وکي هغه سړی ته واچوي کما ته مو واچولو هم به تاسو شکر گزارم او کما ته مو وانه چلو هم زه تاسو شکر گزارم دا کم عزت او مینا چې تاسو ماته نن راکا ماته پر د دینه لویه ګټه بل نشته ده ان شاء الله تعالی
قومو گٹلا هم بستا سو ترمین زو قومو بیللا نو بیا بو هم ستا سو ترمین زو زکا چه انشاء اللہ تراتون کے ریکشن تیارے بکو دا شدا فیرانان او ظالمان کولاو پا میدان بنا پریدو او دا ترسو چرا کے سادا دا دوی مقابلہ بتا خیر رکو کاریا آخر کی مرگرو پا آٹھ تاریخ مانے تاس تا خب پتا دا لان دے جنریٹر مون دے تا بجلی کی لت دے نو دیر رور دیر وارا بچی مو لاتین راغستے دے پارٹ تاریخ ورتا پکے تیل واچ ہوئی چا پر اپل نوخار و صوبہ کے انشاءاللہ و تعالی رنا را ہوئی تا ساس و ٹول و ڈیرہ میرا بانی جو جہانی ہے جی زمان تا قومی پرچا چے دا اگر گرین کلر دے شین رنگ دے شنا پرچا دا نو بچیل تا رتا لاتین اخکاری نو بس اور پر ابوئی انشاءاللہ و تعالی